ګران او عزتمندو کتونکو راځي چې یو سوخ کلی ټوکی ټکالی وګورو وګونم کولو کوي او سترګم کولو کوي خدای دې خدای راوړي نو دې بس سم کم زکه چې دې روزانه لیټ راځي روزانه استاد السلام علیکم وعلیکم السلام تنن بیا لیټ راغلی دا ولې راغلی ما دا وګمنه پلاستیک دی جی نه ته لیټ ولې رالی باران وکنه جی باران دلته خو باران نشته زمون کور سره خوشه باران خسته کور سره باران نو څنګه را رسیدی نو جی ما بچ یو قدم سکول ته غشتو نو دو قدمه به کور ته خویدم خا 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 نو بیا نو بیا می جی کور ته مخ کو سکول ته می شاکړه خا سکول ته دی شاکړه کور ته دی مخ ته نو بیا نو قدم به می کور ته غشتو نو دو قدمه به استاد جی سکول ته را خویدم سکول ته را خویدم بانی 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 وال مکوا وال مکوا سکول کې وال بند دی ها سکول کې وال بند سبق دی یاد دی او جی ان سي دی یاد دی او جی ورم درنه ورم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 وای 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 پری وسروانی مون ټول پری وسروانی سبق ته یاد دی هاو جی ورم درنا ورم ها راک داس دی یاد دی لکه انسی چلی یاد دی ډیر خمه یاد دی الف منا اوړو بے منا داس وال جو اپ خو ناراضی زرتم بے منا مرا کله ناراضی او کله ناراضی سکل راضی او کله ناراضی ویم بیل راضی او د بجلی ناراضی موه سموای سموای وال مکو ها میمنا دا نه ویم شرمېګم میمنا ویم شرمېګم کنه ولی شرمېګې څه چل دی د خواخې نوم دی د خواخې څه نوم دی په خپل معلوم ک کنه تنه سمېګې دا څه ښه وال مکو وال مکو وال مکو وال مکو دا څه وای مړه دا الف ته دا ب ده دا لپته دا بيد دا جيم دي دا خيدا دا لپته دا بيد دا جيب تي ور خيجا جيب کم دي مړه مونږ کرولار دي پګټو مړه دا سوا يا جيم خي جيم خي جيم خي اجون خا جون خا جون خا دا اجون تلار دي سوکته لار منه ضرور مې هم دا قرار پسې مې سوال جواب کړی چې دی راشي او تا ځان سره بوزي زکه چې ته سبق خو نه وې ويم څنګه وې سبق داسي نه سمي سموي هلا لا میراج السلام علیکم خانجی وعلیکم السلام دستارور دی د خیره معشوم د خیره معشوم دی د سبق نو دی بوزه هم هم سبق وای بچی سبق وای هم لا لا هم ته ما ته د وای چې د سکول نه چوټی شینو د سکی کور کې پیر مون نو نو مون خو یو درې سالور پیر مړ په وی سی آر ګورو ته مو سره ګورې نو شو کما خارې وداسې رونو ځامن سبق وای چې داسې پلاران ورونه لري سبق وایو دا څه دا نه بوله لا استاد خیر دي سبق به وی کنه ویم سبق ویم دته چې زه سویم هغه نه وای الکه ته چې سوي نو سبق وای کنه دی خوښه نو ویم به کنه چې دی راته سوي استاد ته چې سوي هغه به ویم استاد دې سوي هغه به دی وای ته ودره کده ولا نه چې سوي هغه به ویم بالکل الف الف ب ب وای الف وای الف وای ب وای ب وای پکې مو وای وای پکې مو وای استاد دا مارور سبق صحیح وای کنه نو زتا ته وای موایا موایا زتا ته وای موایا موایا او دې قتل زما پیخی کوي او دې قتل زما پیخی کوي یا لکه زو استاد مو کتو استاد یا لکه زو استاد مو کتو استاد دا څه په بیو کو فورې دم یارا څه په بیو کو فورې دم یارا و تو استاد ته بیو کو تو استاد ته بیو کو ته زما شاګرد ته زما شاګرد کاکا لالا بوې زخا لالا کاکا بوې زخا زېمړا زېمړا يرورا هرره زخه زخه او دیم بوزه او دیم بوزه ها دا ستارور دی او که زمارور دی مړه ستارور دی او که زمارور دی دا ستارور دی دا ستارور دی یا خدای پاک سه په بیوقو بوړم یا خدای پاک سه په بیوقو بوړم تاسو نه زه تاسو نه زه زه در تاسو کول پریدم زه تاسو کول پریدم او او يرور زه يرور زه ته نه زه ته نه زه دا ستارور دی مړه زمارور خونه دی دا ستارور دی مړه زمارور خونه دی دا ستارور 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 دی استاد ارور خو زمام دی وای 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 دا دمو